تولى سبت خاردي لا يقدر شد استاردي اجي عبد الروف خان ترين غور قدر داندي پر مظلوم مهرباني تولى سبت خاردي لا يقدر شد استاردي اجي عبد الروف خان ترين غور قدر داندي پر مظلوم مهرباني اجي عبد الروف خان ترين غور قدر داندي پر مظلوم مهرباني مشر د جرګو دی سالار د ولسو دی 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 دولس افتخار دی لایق در شد استار دی اجی عبد الروف خان ترین گور قدر دان دی پر مظلوم مهربان دی دولا سبتي خاردي لا يقدر شد استاردي اجي عبد الروف خان ترين غور قدر داندي پر مظلوم مهرباني اجي عبد الروف خان ترين غور قدر داندي پر مظلوم مهرباني دنیا تور معلوم دی چې مخکړه چې د کاروان دی زار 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 د کام د سر سړی دی بے شک چې زمری دی دنیا تور معلوم دی چې مخکړه چې د کاروان دی زوان اندلو ٹو خونه کھڑی کور ودان د محمد ولی علی زوی والا داغه فرمایش دی لو ٹو خونه کھڑی کور ودان او دا ټولو ترینان او دا علاقه د زوانانو داغه فرمایش دی د سیف الله دوبی والا داغه فرمایش دی 2000 بخشش کھڑی کور ودان دول سبتی خاردی لایق در شد استاردی اجی عبد الروف خان ترین گور قدر داندی پر مظلوم مهرباندی دول سبتی خاردی لایق در شد استاردی اجی عبد الروف خان ترین گور قدر داندی پر مظلوم مهرباندی اجی عبد الروف خان ترین گور قدر داندی پر مظلوم مهرباندی Thank you.
کړي چې پنځه زره بخشش کړي کور ودان چوٹا ناوی دم داغ فرمایش دیاو اجی شاہ جان ترین داغ فرمایش دیاو دا ملگرو دا نجیب ترینم داغ فرمایش دی دول سیب تیخار دی لایک در شدستار دی اجی عبدال روب خان ترین گورت در دان دی برو مزلو میرو بان دی دول سیب تیخار لایق دش دستانی آجی عبدالروف خان ترین گورک دردانی پرو مظلوم مهربانی آجی عبدالروف خان ترین گورک دردانی پرو مظلوم مهربانی